زما دا پیغام در سره لازم واوري کې دي شي چې زما د ډیرو خويندو زما د ډیرو میندو زما د ډیرو رونو زندګي بدلی شي د دینه پس ګوره د زړه سره ګناهونه د هر انسان نه کیږي د هر انسان نه شوي دي او هر انسان پکې مبتلا دي لګیا دي کیږي ته خو هغه ګناه ته بیا دومره سوچونه کول او دومره فکرونه کول چې تا بیا مخکې د نیکونه وباسي او ته په ډیپریشن کې شي کنه نو دلته ته ځان غرکې ازوانه ته د الله نه داسې یو امید وابسته کا ته د الله سره داسې یو رشته چې کم دې جوړه کا چې خپل رب ته ووایا د دې ویډیو نه پسې ورته ووایه چې دا وګوره چې اره په څه وشو هغه وشو زمانه هغه اوس تېر شوی وخت هغې کې ما ګناهونه کړي زه پېخ پیمانه یم هغې کې ما ګانې بجانې اورېدلې زه پېخ پیمانه یم ما نشې تماشې کړي زه پېخ پیمانه یم ما نه چې کم دې ډېرې خطاانې شوي دي کستن ګناهونه شوي دي ما نه یارانو دوستانو کې ګناهونه شوي دي زه ستا نه معافي غواړم خوږه ربه خو نن نه پسې زه نه کوم یا خپل الله تعالی تا سره د ډیرو میندو نه زیاته مینه کوي داسې ورته ووایه چې خوږه ربه زه ځان نشم کابو کولی ما خپل ځان تا ته حواله کو ته مې کابو کړې ربه ته مې ودروې د دې هر څه نه او خپل منځ او دس او خپل د الله سره هغه رشته کنټینیو وساته نو ته به هله کامیابېږې زه ګناهونه خو وشو زما خور زما ورور هر څه هغه زندګي تېره شوه ولې ته به اوس مخکې د الله سره رشته نه جوړې څه ته به چې کم دی هم هغې کې پساوې هغه ګناهونه دي هغه هر څه لیکل شوي دي دومره نیکې وکا دومره نوافل وکا دومره استغفار ووایه دومره درود ووایه دومره صدقې وکا دومره دا زړه او سینه صفا کړه د دې نه بغز او کینه وباسه چې هغه ګناهونه دي پرې ووینځلی شي هغه ګناهونه دي پرې ختم شي ورځ په محشر باندې چې یو تله کې ستا ګناهونه وي په بلې تله کې ستا نیکي چې هغه ګناهونه دي پرې ښکته کړي هغه نیکې دي پرې اوچتې شي او کنه ته لګیاوي همدغه ګناهونه اوچتوي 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 سوچونه ورته کوي او د الله سره دا مخکې رشته نه جوړوي نو ته ځان غر کوي ته ځان تباه کوي د ټولو نه لوی سبب زموږ د ژوند او زموږ د ډیپریشن هغه عمده دی چې هغه د ګناهونو په ژوند کې موږ پساو یو دا ګناهونه زمانه شوي ګنده ژوند تېر شوی ګناهونو ژوند تېر شوی ډېرو رونو نه شوي ډېرو خویندو نه شوي دي زندګي ده تېره شوې ده اوس هغه تېر شوی وخت نه واپس راتلی شي او نه هغه تېر شوی وخت ته مونږ تلی شو هغه چې تیر دي که نه نو دغه روان ژوند دا د الله سره داسې کنټینیو کې او داسې رشته او داسې تعلق برقرار کې چې خپل رب نه معافي وغواړي خپل رب ته واپس شي او د نیکو د کار ته او د نیکو د ژوند ته ژوند ووایي چې کله ورځ په محشر راشي چې زموږ ګناهونه لاندې شي او زموږ دا نیکي اوچتې شي او د الله نه د دې امید سره معافي طلب کړي چې اے الله ته به مې معاف کړې ته مې رب ستا نه بغیر ښه زه چاته لاړ شم چاته سوال وکم چا نه معافي غواړم څوک شته چې ما معاف کړي څوک شته چې زما هغه ګناهونه ختم کړي څوک شته چې ماته نورې نیکې راکړي هم ته یې که نه نو د الله نه په دې طبیعت په دې نیز باندې غواړې او ځان مه خفه کوې بس چې څه شوي شوي دي پیمانتیه ده پې زړه پې دردېدلی دی ګنده ژوند نن نه پس یو نوې زندګي شروع کړي.